اے ماما اصل 200 روپے خیرات خوراک ډیر غریب سړی یم یار ته دا سره نيستي وګوره اصل 200 روپے وګوره خو ماشاءالله دا سندول ځواني دي د اکشې کومار ځواني د شاروخ خان ځواني د یار 100 روپے خوراک نو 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 اصل سل درواخله ته به میات ساتي ته ولاړ څه په دا دوی مخانو لکه پر لمڅ ټکان وکي یار دین ماما د موبایل مې په یاله کې ولوېدلې تیراکا یار دا خدا دې وسم لګیږي یار نو په یاله کې وبه نه ولې نو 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 بابا ازویا اده چت بنکا بیا خراب وسوله نو خو اول مې درته ولې چې لاس لاس کسان لاندې متر بي دیږي خامخا به خرابېږي یار دین ماما دا زستا مرکم ته ماته سس زار راکی یار اول دا ربه دی پانسی کما بیا بدی لکما ډاکټر صاحب دا اسنا جوړه ما جوړ بسما او ولی نه جوړې ژه خو د دې د پاره به تا اپریشن کې نو اپریشن را وکا اشا که تا اپریشن پټین کې پتا باندې سو وسلو بیا د موبایل زو اخلم نو الا کسا کای له ونی یار زه خو بخپل نه يم خبر پارون مو ډاکټر له ټیسټونه ورکل چې ټیسټونه راغل زب کی وګورم کلی ونی ولم بیا بال دار کما نو الا کا تا ورسا کار وکا دا نو سوار مکوا ولی مسران وای وای سدا عمر کمای یار زما نیکه د یو سلو 15 کال ولی اغه نو سوار کول یا یا اغه د چا په کار کار نه لرلی پردا نو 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 اے ماما ډیر غریب سړی ما یو لاس روپې خوراکا اے ورورا یو دوا خوراته وکړې خدای می کار برابر کی یار ملګری کزما دوا قبلې دلا وز بز ما بخپل ټیلران ګرځې دل فکر به مول کولای یار دین ماما دا داسې دی غټ می کړی دی درځه چې بلار ته زنګله ته زمرای بم وینو چکر بم وو یار زمری لس ضرورت زمرای ز بخپل یم وسر ته ګوره یار ز زمرای وینم گیدړ نه وینم تعال ز گیدړ شکار کې جما یا بای ته غو زمرای زمرای جلاد دانه یار ته غو کیس زمرای بلار ته په ما د گیدړ نوم کې شو لیلا ک په دون اندی والی ک په دون دغه کتاب ما ته گیدړ وویل بس فارغه یار یا یا بس یار نظر ماما د زلکشنیوالې په زړه باندې ډېر رحم دل انسان یم هغه بیا څنګه وساله پر لار کښنای تیرېدلې قرار مې بوتل زناوا سیدا دې په ګډو مې وچشلې